دا چې د منګه دا شاه منصور چې ده نو د دې د دې هیستوري چې دا د تاریخ مونږ سره دوه قسمه ده. یو زمونږ نمخ کې ده, زمونږ نمخ کې خور دې زرګونو کالو باندې خور تاریخ ته په هندوشاهی کې لکه یو مثال مونږ سره دا بوتک دے باندھ رازم نو خدا و چپیدا کے منگا سکے منتے وے بوٹا کا کے نہ چمنگا آرکیالوجی ڈپارٹمنٹ توڑے مرزا احمد استاد جی منگلا راکڑے وے چا منگ اوڑ نہ گئی وے چا دادا وا سدے وا دا زمانی دی یعنی دا تقریباً دونی مزر و کالو ذکر چی اتویش سوا کال مخ کے کنش کا راجا چو نو دا پیخورے جوڑ کرو موجودہ شکل کے چلے نو دادا ہندو شاہ دے باندھے ہو دور نو په دغه هندو دمنګ نمخ کې دلته هندوشاهی مضبوطه وا بیا محمود غزنوی هغه کمزور کړه دا غي نمخ کې دلته بوت شاهی وا داسې چې دنو یونانی دورونو هم تیر شوی دي کا او زما مطلب دا دی چې دلته مونږ چې د ملک احمد بابا چې کله مونږ د شاه منصور خبره کو نو په شاه منصور ته چې مونږ رالو نو زمونږ نیکه چې وو لکه زمونږ خدا دواړه زمونږ نیکانو لکه ملک شاه منصور او ملک احمد دواړه د یوسفزو مشران دي خو ملک شاه منصور چې نو دے داسې ډیر معامله فهم او دغه سړی او گزارے والا او ملک احمد چې نو دے د لیډرای چې کم کوالټیز هغه دکې نو او دے لیډر مو د قبیلی لیډر لکه صرف د خاندان نو نو د ملک شاه منصور تاریخ کې ځکه ډیر زیات ذکر نشته لکه زمونږ دا کله خود ملک شاه منصور پنون دے خو لکه دا نه چې ګنې مونږ دغه ډایرک اولاد یو مونږ خو اباخیل یو زمونږ نیکه آباد او د ابا چې د نواد عمر رورو ادا د عمر رورو او عمر او عثمان بل رورو او بل رورو چې د نو رزړو دا نو دا مونږ دلته د ابا نو دی ابا اولاد سر د جمال رزړ په نوم خو نه دی کم چې د ملک شاه منصور نو زمونږ دا هغه چې د ابا خیلو کې بیا مونږ شاه منصوري شاه منصور کونډا او امبار او دغه نه نه زیدنه شیخ دا منگا دولت خیل یو او زیدا او پنچ پیر چی دا نصرت خیل دی نو دا بیا رونو دا ابا اولاد دی نو مطلب منگ سر دا غی شجری ٹولی شتے ہم نو زما مطلب دا دی چی دل تکی منگا بیا چی یوسف زی او مندر منگا بیا پا دی ٹول سوابای کی او پا بنی رسوات پا دی کی اسیدو خو منگ با شریک اسیدو دا زمک ویش دا سیو چی دا زمک ٹول دا سی تقسیم ہم وی او سہا دا پوری شریک ہم وی بیا یو دنن یو دو سوه کال مخ کې دا په سلو شو چې بس یوسف زیبا چې دنه په بونی رسوات کې پاتې شي او مندن په سوابه کې پاتې شي داس مکه بدای ته پاتې شي نو غنی مونږ به د ګرمای کې به مونږ غلط تلو او سړځه کې به دل تر اتل بهرل دل ته مونږ چې کم دی د مندن مونږ دل ته او زمونږ څخه بیا دا چې زمونږ د مندن خان چې گجو خان بابا هغه بیا چې دنه د ملک احمد بابا نه پس آغا سردار شد انو او دغه په الډن کې خخته ملک احمد بابا آغا هم آغا هم ډیر خسته جوړ کړی دی حیدر خان په خپل دور کې نو دا سیدا چې مونږ دلته کې د شاه منصور خبره چې کوو نو دلته چې کله هندوشاهی و نو دی غر کې کستا خیالي خویدون کې دی دوا نو یو خویدون کې دی اندوانو یو د مسلمانانو چې کله بیا مونږ شریک وسیدو نو اوس مونږ نو هغه دواړه نو لکه دوه هغه به اندوانو په خپل خویدون کې ځنګل او زمونږ مسلمانان دغه دا چینه چې دنو دا د شاه منصور ډیره تاریخي مقام دی دا خو بیا دې ته دا چار دیواری او دا خو ورته د دې اجازه ډوکیټ سه نکو جمعدار بابا هغه ته پړم بيزر کړي وا خدای هغه د دین مخ کې هم دا یو تاریخي ځای وو او دلته ډیر لوی لوی خلک راغلي دي دی چینے تھا لکہ گاندھی جی دل تراغل دے دا آزادی تحریک کے باچا خان ور سرو کنا پیرنگی خلاف بٹو سے راغل دے ولی خان راغل دے قیوم خان راغل سورج دو دا غری ڈران دی مفتی محمود سے مولانا ہزاروی سے او دا یو ډیر اجتماعی مقام بیا دار چر شاہ منصور میلہ چ بوا نوغا بہم دی چینہ کے کیدا او دا جی خبر ادا چ پختنو اکثر میلے پ زیارتوں پ مقبروں کی وی او او دا او د دې یو ماته خو د دې یو نفسیاتی وجه دا ښکاری چې دای چې دنو د مرګ غیر رکوله ځکه چې دای خو به مرګ خو بار وخت پې
پیخه و جگاری باوی دغه باوی نو دای بچ دینو دا ځای کی دینو دا به دور آباد ساتو چې خلک مری چې دا نو وای چې زبې وازم چې دا وای چې ما باندې سالانه میلی بکی دغه بکی کنه انو دغل ته شاه منصور کې به د خزو میلم کې دا او د سړو د اختر په پینځم خدا دا د دغه نه د اسلام راتلو نه مخکوم چې څنګه د پښتونولي موجود و نه داسې میلی هم موجود وي خو د اسلام راتلو نه پس بیا د اختر سره وتړلی شوې نو زمونږ میلې چې د ښځو میلو کې به هم سړو سودا خرڅوله او مونږ چې واړو نو مونږ به ته تلوم او ځینې ملګري به زمونږ چې لویو بیا نو پټ په پټه په تلل مشرانو به چې خبر شو نو هغې به کوتکونو په لاس راغله نو به ځغلول خو هغه وخت کې د جنګډیر میله به وه د زید د یس مسای میله به وه د زیدې د مشوریا وه د کونډې او دا کلی یو بل سره تړلی وو کنه نو د شاه منصور مختصر تاریخ دا دی چې په شاه منصور کې بیا یو پل دی تاریخي حیثیت ته چې دی کې به تاریخي میله کې ده او د یوسفزو جشن پته نه دا شروع شوی وه دویم د دې یو دا دی چې په دې کې ډېر لوی لوی عالمان پیدا شوي دي لکه په دې کې چړومبی عالم زمونږ کومه یادیږي نو هغه دا و چې شیخ مانون یوسفزی کم چې د دې میاګانو سیدانو نیکو او لکه د میاګانو د دې میرزا احمد استاد دی نیکو د زید کونډې د قریش بچا دی نیکو او هغه په نوتیه کې خخت پیښور کې او هغه چې دغه سو مریدان کاما کې یو مرکز کاما کې د افغانستان کې یو په هند کې او یو مرکز چې کم دینو په رستم سودوم کې او پیښور کې بم کې ناسته او دغه په زرګونو مریدانو او دغه دلته د ګړی جمعه سره مدرسه وه او د دې پله چې حویلۍ وته وي دا دغه د ناستې ځای او دا چې کم دینو هغه صوفي ومو او هغه عالم ومو لوی او دغه مدرسه سل کاله چلیدلې وه فکر بابا جی هم دغه مدرسه هغه وخت کې هم دا کله چې دینو دومره علمي حیثیت دی لره داسې خلک پکې موجود و بیا په دې کې چې دینو شاه منصور کې خدای خدمتګار ډېر لوی لوی پیدا شوي دي کله چې باچا خان بابا د کال 1913 نه پس د ټول پښتونخوا دورې شروع کړې او خلکو کې بیداری پیدا کړه د پیرنګي خلاف نو شاه منصور ته چې کله هغه راغې نو د ګړی جومات کې ورسره چې دی کم مشران چې کم مشران 45 ناستو هغه ټول ورسره واد وعید وکړه تر مرګ ورسره هغه یو بیا هغې نه پس نور خلک چې زه یادوم نو د هغه دور چې کوم هغه سره ناست شو نو هغه هم 45 کسه وو بیا د هغې نه پس چې دی نو 200-300 نور کسان پکې شامل شو چې کوم نماینده کسانو او د خدای خدمتګارۍ دا یو مضبوط ګړ دی ځکه چې زمرد بابا جرنیل خپله ډایری کې د دې ذکر هم کړی دی چې لکه هغه دلته کې راغلی دی او دلته چې کومې جلسې شوي دي دغه شوي دي که نه د ازادۍ د جنګ د پیرنګي خلاف نو دا زمونږ یو دغه بلداره چې دی مونږ د دغه چې دی د کرکلی او د زمونږ چې کوم کلتوري بنیاد دی نو هغه زمونږ د کرکلی سره او د پټي سره تړلی دی زمونږ خوراک سکاک پوشاک زمونږ رویه او کسبګر پالل او دا کلی ځکه چې دی نو د غیرت او د ننګ د حجرې جومات کلی ګڼلی شي چې د دې بنیاد کې چې دی نو هغه سیزونه موجود دي د پښتونولۍ دا زمونږ د کلی اندازتن زما دا خیال دی چې 15-20 خو بهوي هغې وجه دا ده چې ملک شاه منصور چې دی نو د تاریخ بیا هغه شان ځکه نه دی راغستی چې کله د ده د بی بی مبارکه واده وشو د بابر سره نو بی بی مبارکه خو پښتانه بچ کړل یوسفزی بچ کړل د سوپر پاور نه لکه هغې لکه یو قسم هغې ځان قربان کړ خو هغې سره داسې وشو چې ملک شاه منصور خو مړ شو بیا او هغه بیا د هغه زیه چې و جمال خان نو هغه بیا د خپلې ترور سره لاهور ته لاړه او هلته ول هغه حویلي ورکړه او هغه تقریبا داسې مغل شو نو هغه بیا هغه رول او کردار پاتې نه شو چې کوم د هغې نه پس او په یوسفزو کې دا موروثیت ووم نه ځکه چې دی نو ګجو خان د هغه زوی نو نیر واره د ملک احمد کالو خان د هغه زوی ار واره نو باکو خان د هغه نو لکه دی به په هغه سړی به دی مشر کو چې کردار به هم ډېر لوی او ورسره به هوښیار هم او تورزن به هم هغې کې به موروثیت ته به نه کتل نو ځکه چې دی نو ملک شاه ملک احمد سردار او هغه له خدای ښه ډېر عمر ورکړ او د هغې نه پس بیا ګجو خان دې ته تیار چې هغه دې اوس مشر شي نو ځکه ملک شاه منصور چې دی نو هغه پس منظر کې دی یوسفزو په حواله چې دی نو یوسفزی افغان د زړو بټیمارو کرشته او هغه تقریبا 800 صفحې کتاب دی
او پای کې زمون شجری هم دي د شاه منصور شجره په کې هم ده چمونه زمون چې کم دی رته نمونه دي خپل دغه نسبت سره سره دی لغون تا او هغه چې دنو زما کتاب چې ده کنه پښتون آرت اور کلچر پاغي کې ما یو مضمون لیکل دی میرا شاه منصور د ثوابه د شاه منصور تاریخ په کې هم دی او پاغي کې ما لومبي سپه باندې د خپل کلی شجره ور کړی ده تر ابا پورې انو هغه کې چې دنو دا ټول نکان دي چې لکه دینا ملک دینا او ملک مده او ماسم او قاسم او بیا د قاسم په اولاد کې چې زهلی کم شاخونه دي ځکه چې دا قاسم بابا اولاد کې دوه چمنور جوړ شوی دي بیا کنه او ما وا او خدا دا چمونه دي د نکانو په نوم باندې او زمونږ دوه نکان چې دي انو هغه اولاد په کونډا او شیخ کې دي او دا سلور پنځه چې دي نو دلته نو زمونږ از مکه ځکه ډیره ده اصل کې دا پنچ پاو چې دي نو دا په خپل نکنه ده پنچ بنیادی طور سره پنچ پاو کې کم خلک اوسې نو سسې ساده دي نو نور چمونه اصل کې دا چې کله شیخ ملی بابا چې کله تقسیم کوو نو دای په کې پنچ پاو راځته دا په ټوله پښتون خاکشته لکه ایس څنګه چې بدګونیا او باسي د زمکه نه کنه دا د حساب کتاب د پاره دی دانو دا د نیکنوم نه دی لکه زمونږ نیکان چې دي کنه نو هغه خپل معلوم دي لکه اوس مونږ سي سده یو او سي دو پنځ پاو کې سين مونږ سي سده بود لا خیل یو سر زمونږ یو غلط دی دا روانه چې مونږ اوس کم زمونږ د دې چې مونږ نه کدي نه خیل نه تلې مده خیل نه تلې چې نه ته نو هغه یل چې نه خیل دي نه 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 خیل دا خو تاریخ مسخ کول دي تر تاسو ډیر مننه ډیر وخت تاسو مونږ له راکو زما په خیال زمونږ سمره کتون کې اوریدونکو چې دي نه د دې نه به فائدہ اچتئی او دا بس د کئی بلکہ دار از د کولو د پار دی سکه چې زمونږ نسل نوې نسل سچ پکې مشران تم د دې سیزنو پته نشته غنه نو د یو نوې پروگرام سره بیا تاسو په خدمت کې حاضرېږم تاسو زمونږ دا چینل لایک کئ سبسکرایب کئ او شیر کئ تاسو د ټولو یو جهان مننه ډیره مهرباني تھینک یو د الله پامان.